زما دا منګه وو د دین مخ کې په مسلم لیگ پارٹی کې هو سپور و سو منګه دې پارٹی تر وخت دې نېشنل پارٹی تا پختون پختون ولی پختون پختون ولی مونږ لگا پکار آشنا بچا خانی بچا خانی ویرا غو سر نشان منتدې د زانه ګران خلا خو رخ په اختیار منتدې د زانه ګران سر ویرا غو سر نشان منتدې د زانه ګران خلا خو رخ په اختیار منتدې د زانه ګران سپایان سپایان د بچا خانی سپایان او زمنګ نه په 2013 کې د بدلون په نوم باندې وټ اغست وې کمنګ ته اقتدار میلاو شو نو موږ په دریو میاشتو کې کرپشن ختم کړی منګوا په تعلیمی شعبه کې ایمرجنسی نه پیس کړی په صحت کې و ایمرجنسی نه پیس کړی خو چې کله وته اقتدار میلاو شو نو نه بیا کرپشن ختمول وو نه بیا په تعلیمی سیستم کې ایمرجنسی و نه په صحت کې ایمرجنسی و خو چې کله وته اقتدار میلاو شو نو بیا عمران خان د تخت لاهور او د تخت اسلام آباد په جنگ کې اخته شو د پښتون مفادات شاته وغورځول پښتنو کامیاب کو او بیا د هغه جنگ تخت اسلام آباد او تخت لاهور تویړو پختون پختون ولی پختون پختون ولی مونږ لدا پکار آشنا بچا خانی پختون پختون ولی پختون پختون ولی مونږ لدا پکار آشنا بچا خانی بچا خانی پدې پټای ده طرفا د خپل نو مرګرو ته زمنګ پدې ټولګي کې زمنګ پدې مرګتیا کې پراتک په خیر را لويما او دا ډاټ تسلی ورکوما چروا دا کومه پیسې را دي کړی دا ان شاء الله ته پدې خپل خپل پیسې را خوشاله او هغه کار بکې چې کم د دې قام د پاره کم د دې پښتني ډلې د پاره او کم د علاقې د پاره د پښتنو په عزت او د پښتنو په غیرت تمامېږي زه تفصیلن خبرې به درته مشهران کوي خو یو خبره کوم چې دلته عمران خان د کرپشن خبره کوي دلته د هغه کم ممبران چې دی هغه د کرپشن خبره کوي خو یر وره ته چې په قومي اسمبلۍ ممبر یې او دا څومره اجلاسونه شوي دي ستا په دې کې عزیزي څومره ده دلته که یو د سکول نوکر یا د هسپتال نوکر هغه خپلې ډیوټۍ له لاړ نه شي نو د هغه نه تاسو تنخواګانې کټ کوئ د هغه تنخوا نیسئ نو ای زما وروره تا خو په دې څلور نیم کاله کې شپږ کروڑه او اته لکه روپۍ د حکومت د حکومت د خزانې نه تنخوا اخیستې ده او عزیزي دي د نیش برابر ده نو آیا چې ستا دا کومه تنخوا اخیستې ده تا دا کمی پیسې د قومي خزانې نه اخیستې دي آیا دا کرپشن دی او که کرپشن نه دی په خلکو ډېر دی په مونږ ګران مشر زر د وقار خان نشم ډېر دی په دردان مشر ځان قربان وي په خلکو ډېر دی په مونږ ګران مشر سپایان پندار کې ناس ورګي چې ټول تا زړه ته هر چلے ملکان یونیورسٹی کې عمران خان نازی او هغه د جاز نه راکوزیږي هلیکاپټر نه او چې تقریر کوي هغه دا تقریر کوي چې هغه ته مخامخ ناست خلک د یونیورسٹی پروفیسران ناست دي سکالران خلک ناست دي سټوډنټان ناست دي او هغه د انګلینډ مثال پیش کوي وای په انګلینډ کې وزیر اعظم په سایکل باندې ګرځي او پارلیمنت ته راځي خو چا ته دا نه دي ویلي چې عمران خانه مونږ ورته دلته خان او عمران خان وایو او په پنجاب کې ورته خلک نیازي وایي زمونږ خو دومره عقل شته وایم چا ته دا ویلي دي چې ته د انګلینډ موازنه پیش کړې نه ده خدای زوروره ته خو په دې ساعت د هلیکاپټر نه راکوشوې زمونږ عقل نشته Thank you.
سپایان دا بچا خانیو پا مالا نا پزانیو سپایان دا بچا خان نپا گٹا پتا وانیو زمان سر جی کمو کسانو شمولیتو کو ضروری لاسی منگ لرا کو زمان روری لرا لو زو دیتا دا گاڑ کے رن ورکوم زمان خو پا دی خپل کوزا باخیل کی هر پا هر میتنگ کی پا هر خبر کی پا هر خوانه کی زدہ اعلان کو چی یه زمان رو رزا خود شپی دا ورزی ستاسو نوکر یما زستاسو نازیم نیما زستاسو کنسلر نیما زستاسو نوکر یم ما با دا شپی امرا غواری ما با دا ورزی امرا غواری کچر یم پا ما کی انکار را گئی یا ما دا ننه پوری چا دا انکار کری دا خودی بخاطر باندی پا ما باندی پاسه وینا کوئی چی زا حق غلطی حق کمزوری دا زانه و باسه ما نور که منگا ثابت ورز تقریرونه وکو او ثابت ورز یو بلتا لگیه و خو مقصد سریپ او سریپ یو ده اغا مقصد سده اغا اتفاق ته چه منگا اتفاق وکو انشالله و ده الله پا فضل سره هیس سوک پختن قام نیشی ناکاما کوله نو زما ده خاص کر زوانانو ده ده خواسته چه را پاسه را بیدار شی پا تعلیم کیم مخ پاورانده شی او د دې خپلې سرې جنډې د مشرانو مټې مضبوطې کوي چې ستاسو د دې خاورې ستاسو د مستقبل د حق تپوس او خوشحالي راوستو دپاره کمې هلې ځلې هغه کوي چې هغه حال کمې هلې ځلې چې ولاړې دي هغه هلې ځلې دوباره شروع کړي نو تاسو ته زما دا خواست دی مشرانو او کشرانو چې وخت کوتاه دی خلک بیا راپاسېدلی دی مداریان دي څوک څه وایي څوک به څه وایي څوک به خبره چې میلې ته سړی راشي هر سړی خپل هغه دغه کوي خرسی صفتونه کوي په دغه دوکو کې به نور نه راځو د مشرانو ښه تفصیلي خبرې کړې دي راپاسو به یو کیږو به یو موټی کیږو به اتفاق به کوو انشاءالله چې اتفاق کله موږ وکړو نو زموږ په خپله لا یقین دی که خیر وي لکه څنګه چې مخکې مشرانو کړو چې کله د باچا خان بابا په وخت کې پښتانه یو شو نو انګریز یې دې خاورې نه وزغلو او بیا چې اوس نور په منځ کې نه یم خو په دې 2008 کې چې کله پښتون قام یو شو او د خپل مشر اسپندیار خان مرسته وکړه نو د الله په فضل سره هغه دهشتګردي د دې ملک نزغلولې ده او هغه دهشتګردي ختمه کړې ده نو انشاءالله چې دغه شان موږ اتفاق وکړو نو زموږ په دې حقونو چې څوک قابض شوي دي زموږ د دې خاورې حق چې چا اغستی دی او چا د دې ځای نه وړی دی پنجاب ته او هغه پنجاب پرې مزې کوي نو چې کله موږ یو شو د دې سرې جنډې د مشرانو مټې موږ مضبوطې کړې نو انشاءالله هغه حق په واپس راوړو او کمه د ترقۍ پایه چې په دې خاوره باندې ولاړه وه که هغه د سکول په شکل کې ده که د روډ په شکل کې ده که د هسپتال په شکل کې ده هغه ولاړه پایه به که خیر بیا روانه وو خو دا به په څه کېږي په اتفاق به کېږي او دا به ستاسو د دې ځای نه پاسئ په دې خاوره چې هر څوک اوسي زموږ ورور دی زموږ مشر زموږ رو مشر دی کشر زموږ کشر دی که زموږ نه مرور دی په هغه پسې به ځو جرګې مرکې به کوو او په وکو به په دې خبره چې موږ یو شو یو موټی شو نو انشاءالله زموږ راتلونکی الیکشن د چا پلار هم بیا د دې سرې جنډې نه نشي ګټلی که خیر وي صرف د دوو درې خبرو ته سوچ وکئ څوک موږ د اسلام په نوم خاص کر دوکه کوي څوک یو د بدلون په نوم دوکه کوي دې سرې جنډې چې کومه وعده د قوم سره کړې وه ستاسو په وړاندې د هغه تفصیلاتو کې نظم خو څوک چې د اسلام په نوم اوس بیا موږ دوکه کوي او څوک د بدلون په نوم دوکه کوي دغې خبرو ته لږ سوچ کول پکار دی جماعت اسلامي وایي وایي یاره زه که په اقتدار کې رالم نو زه به اسلامي نظام راولم زه به دا چل کوم کرپشن به ختموم نو زه د هغه نه تپوس کوم ستاسو په توسط چې اوس د چا حکومت دی دا جماعت اسلامي په دې حکومت کې دی که نه ده نو اوس یې ولې نه ختموي بیا به ورته کله حکومت میلاویږي دا حکومت نور څه ته وایي وزیران دي مزې کوي ښکته پورته پرې کوي هغه تحصیل نظیم صاحب هم ښکته پورته ځي دلته کې په ګاډي کې خبره هم خاده کوي په سرکاري ګاډي کې نو د دې نه علاوه به ورته نور کله حکومت میلاویږي اوس ولې نه راولي دې خبرو ته سوچ پکار دی وایي زه به اسلامي نظام راولم چې اسلامي نظام راولي نو د پی ټی آی د حکومت چې کوم د د انګلینډ هغه ایجنډا د یهودیانو هغه ایجنډا دلته راوړي زما د ورور پرې خبرې وکړې دا پرایمري سکولونه چې زموږ دي دې ته هغه مخلوط حکومت سبق وایي مخلوط کو ایجوکیشن چې ورته وایي چې هغه پرې دغه کوي نو په دې ټایم کې دې ولې نه پاسېدي په دې حکومت کې نه دي چې اسلامي نظام راولي نو د دې مخنیوی ولې نه کوي
په حکومت کې به یم او دا کارونه به کېږي او بیا به وروسته د قوم ته ځم، بیا به وایم چې ما له په اسلامي نظام باندې ووټ راکړه، په نوم باندې ووټ راکړه. نو اوس چې دا کوم حالات را روان دي په سکولونو کې، ماشومان جینه کوي او هلکان به یو ځای د پنځم شپږمه پورې، او استادان او استادانې به په شریکوي. نو دا خو په اسلامي نظام کې، اسلامي معاشره کې دا نشته. نو اوس د دې مخنیوی ولې نه کوي؟ نو تشې دوکې دي که فضل الرحمن صاحب دی، هغه اوس هم په مرکز کې وزیر دی. نو بیا راو کېږي او زموږ نه که بیا دغه خبره په دغه نوم باندې وټالي، نو ځوانان هم یې مشران پکې هم ناست دي، په دې خبره لږ سوچ پکار دی چې نور په دې خبره دوکه نه شو. راشي راشي د بدلون په نوم، چې د بدلون په نوم باندې زموږ نه کم وټ اخیستی شوی او او کمې وعدې زموږ سره شوې. نو زه نه یم خبر عمران صاحب چې سهار یوه خبره کوي ماښام بله خبره کوي، دغې خبرو ته هم لږ سوچ پکار دی. چې کله په پنجاب کې دا موټروے جوڑے دو، موٹروے جوڑی گی نو هغه وی چې یاره موټروے دی نه جوړیږي، روډونه د قوم د ترقی خبره نه ده. او چې کله زمنګ سکیمو په هغه وخت کې د کرنل شیر خان انټرچینج نه دلته راته، نو په هغه وخت کې وس مغبون ولا پیسې خو دې وس دی په قرض کوي، نو داغه دومره صفاتونه کوي چې یاره د دې سره ملک ترقی کوي. نو داغه په قول او پیل کې تضاد ده. یو طرف ته وای جنگلی بسونه، بل طرف ته وای وای خبره میټرو بسونه دا نه دي خو، او بل طرف ته پخپله د خلکو نه پیسې قرضې په قرضو پیسې کوي، دا قرض پیسې به څوک ورکوي؟ دا به ما ته ورکو، ما تای ګاڼه کړو، دا قوم دا صوبه یې ګاڼه کړه. اول چې د دغه شو ممبر شو، دا وی چې یاره زه به کچکول ماتوم، زه به د قرضې نه لو، قرضه به ختمو. اوس زمونږ د صوبې هر یو کس قرضدار دی، د دې د لاسه په قرضو پیسو باندې دا هر څه کوي. نو د ده په قول او پیل کې تضاد دی. دغې خبرو ته سوچ پکار دی چې 204 روپۍ چې دی زمونږ دا صوبه په خساره کې ده. زمونږ ایم پی ایس خو لګیا دی شنه باغونه ښې خلکو ته، وایي دا مې منظور کړو. په کاغذاتو کې هر څه منظور شوي دي، په اخباراتو کې هر څه منظوري راغلی ده، خو حساب کتاب به در سره په الیکشن کې کوو چې په ځمکه تاسه کړي دی قوم له په دغې ورځ به در سره حساب کتاب کوو. زما دې ورور خبره وکړه، خبره اوس په دې اخبار کې په دې کې پوره تفصیل راغلی و چې موږ دا سکول وکړو، دا یو منظور کو. منظوریانې که داسې وای د الله په فضل سره د کربورو روپو منظوریانې زموږ حکومت کړې وې، خو چې چا خو پرېښودی وی چې کار یې کړی وی، نو په منظورو کار نه کېږي. دا قوم نور دوکه کولی نه شي. را پاسو به که خیر، او دغې خلکو نه به تپوس کوو. دا تشې نن سبا چې موږ ته دا ځای په ځای اعلانونه کوي، او ما تا دوکه کوي، زمونږ دا بچی دوکه کوي چې ما دا منظور کړو. حکومت ختم شوی دی، فنډونه ورسره نشته، تشې وعدې کوي، هیڅ قسم د هغو سره سره نشته. که اوس وایي که ما دا خبره د ګبینه ولی او د پیو ولی زره ولمه او دې لم دا منظوري مې ورکړه، نو دا هم تشې دوکې دي وروڼو. په دې خبرو کې به نور ځان نه دوکه کوو، صرف را یخیږو به هر څه چې وایي. موږ ته وایي دې څه کړي دي؟ موږ چې څه کړي دي هغه د احسان دپاره نه دي کړي، د دې قام دپاره کړي، د دې خاورې دپاره، د دې بچو د مستقبل دپاره موږ کړي دي. موږ په چا احسان نه دی کړی، خپل حق ادا کړی دی، او چې څه یې وکړي دي په دې ځمکه په دې ګراؤنډ یې وکړي دي. چیلنج مناظره دغې خلکو له ورکوم چې را مخامخ شي، کینه را سره چې زمونږ حکومت دې صوبې له دې قام له دې سواد له څه کړي دي، او تاسو څه کړي دي؟ که زمونږ ستاسو دا ډیرو تاسو به ومنم، خو که زمونږ دا ډیرو زمونږ د دې قام د دې خاورې د ترقۍ د خوشحالۍ د کارونه ډیرو، نو بیا به راپسې را خبر راپسې کېږي به ټول عمر به را سره اجنډا او دا باچا خانی منې را سره که خیر انشاءالله. عزتمندو راپاسو به، یو کېږو به، اتفاق به کوو، او په دې خواه شا کې چې کمونونه زموږ نه خفه دي هغه به په هغو پسې په جرګې مرکې کوو، او یو کېږو به. کم کشران ځوانان چې دي په کار ده چې هغه هم راپاسي، او خپل کشران همزولي ملګري په دې خبره پوه کړي چې موږ یو شو، یو موټی شو، نو انشاءالله کامیابي زموږ د که خیر داسې به کوو. خو په اخلاص باندې دا یو لاس اوچت کوي، دا بل پسې هم اوچت کوي، دومره وپړه کوو چې خواه شا دا دشمنان دا غوږونه. زه په اخر کې دا هغه ملګرو خبره خو چې کومه مخکې په کار وه هغه وروسته شوه، بخزاده ماما، زرداد ماما، د هغه سره راغلي ټول کم د خاندان او کم ملګري چې دي، د زړه د تله شکریا ادا کوم، او دا ډاډ تسلي ولا ورکوم چې زموږ سره کم نن سبا که هیڅ نشته، پیپ هیڅ نشته، ډنډه نشته، او هر څه شته، مینه شته، اخلاص شته، خلوص شته، محبت شته، او انشاءالله که زموږ په وینه ستاسو کار کېږي، زموږ وینه به ستاسو نه مننه نه کوي.
او دا د ترقی دا کارونه چې دي دا ستاسو حق دی که دا زما دا رور کوي د ناظم دی کونسلر دی د تپن ملوي کې دا به حق تاسو له راوړي که زه دا راتلونکی د دې سری جنډې حکومت راغی نو انشاءالله دا حقونه به د لاغام راوړي که خیری احسان به په تاسو نه وي ستاسو د احسان خبره نه ده دا ستاسو د حق خبره ده خو موږ به راپاسو او یو موټی کېږو به د دې سری جنډې د مشرانو موټی به مضبوطو که خیری انشاءالله زه په آخر کې بیا د هغه وروڼو هم شکریا ادا کوم چا چې په دې پروګرام کې هلې ځلې کړي دي کم کوششونه یې کړي دي د هغو ټولو وروڼو شکریا ادا کوم خاص کر د میډیا د وروڼو زمونږ دا رور پکې راغلی دی د خبره په دې معذور دغه د دام شکریا ادا کوم چې دی څومره جذبه لري الله دې دغه شان دی زمونږ په زړونو کې هم په ټولو کې دغه شان جذبه پیدا کړي که خیری چې راپاسو یو موټی شو که خیری او د خپله خاوره خپل خاورې دا اختیار چې کوم زمونږ نه تللی چې دا واپس راوړو که خیری زه په اخیر کې د میډیا د ملګرو د پولیس د ملګرو هم شکریا ادا کوم په دې شعر دنه اجازت غواړم وایي دا دنګ دنګ غرونه نه رانه سکور به شي بیا دا ګلستان زمونږ سمسور به شي بیا هله بدلتې خوشحالي جوړه شي کله زمونږ چې رورولي جوړه شي ساسو.